پلار نوم دې څه ده؟ زما پلار نوم نجیب دی. نجیب الله. د ورور نوم دې؟ شاید. بل ورور دې؟ وحید. بل ورور؟ شفیق. شفیق. تر نوم دې؟ د مشر تر نوم می دغه دی. تر نوم دې واخله چې دارې وي. یو نیک محمد نوم دی، یو وکیل نوم دی، او یو هم دغه دغه دی. د مشر تر نوم می غلام حیدر. غلام حیدر نوم دی. و او دی او خنوم دی صابر. دی صابر دی لور نوم دی. او خ دی زوی نوم؟ د زوی نوم سمیر دی، د بل زوی نوم ساجد دی، د لور نوم سپنا دی، د بل لور سمری. دی کاکا دی زوی نوم دی شایدا منصور. منصور بل کاکا زوی دی. بریالی کاکا؟ بریالی سوگ دی بریالی کاکا زوی می دی، د مشر کاکا دی. دغه خلک دی دا ټول کنه دی دا دی کوتال خیرخانی سره باغ زنانه هم هلته ده. باغ زنانه هلته کوتال خیرخانی کې کور و. دا په کراچۍ کې پیدا شوی ده. بیا پلار یې راغلی و. دا د اوو اتو کالو هغه وخت، بیا د اولسو کالو چې شوی ده، نو دا همدغه د باغ زنانه مخې ته راغلی و. مور یې د ماما په کور کې و، د خور کور کې و. کور کې و. هغه پسې سره تلله. باغ زنانه سره لار ته ورکه شوې. بیا چا تښتولې وه. نو دولس کاله د خپل مور پلار ورونه هیڅوک نه دي لیدلي. دا له ډېرو بدو خلکو سره وه. ټول جایه خرڅه کړې وه. نو دغه همکاري مونږ سره وکړي. د دوی د پلار ورونه ترونه د خاندان هر څوک ته پیدا شو چې دغه خپله لورکۍ ویسي او خپل کور ته ویسي. نو الله دې تاسو سره ښه وکړي. دا د مونږ او تاسو ټولو افغانانو مسؤلیت ده، دا د یو خدمت په نیت باندې. نو مونږ سره په همدغه اړیکه شمېره چې د واټساپ شمېره باندې رابطه کولی شئ تاسو 0 5 5 5 5 5 5 4 6. هر چا د ده په پېژندلو کې مونږ سره مرسته وکړله او د دې کورنۍ پیدا کړه. د مونږ له خوا نه ورته 1,00,000 افغانۍ انعام هم ورکول کېږي. الله دې تاسو سره ښه وکړي او د اسمانو سرلوړي او بریالي اوسېږئ. د دغه خور د اوښکو دپاره، د دې د سلګیو دپاره کوشش وکړئ چې دغه کور والا